بسم الله الرحمن الرحيم رب اجعل هذا بلدا امنا صدق الله العظيم زيتاسو صحفيانو ټول شکرګزار یم تاسو په دې د غم په ماحول کې متراغلو زبا خپل خبري اغاز دینه وکم ته د امن ډیر عظیم نعمت ته دا ټول انسانانو لپاره یو خوشاله سوخته بد امنی غوري دا در حقیقت کې د انسانیت قاتل دی اول خبر ادا ک غزات مال شناختی کارت یا پاسپورت دا د انګریز رواج نه دی دا د مسلمانانو یو رواج دی خو کاغذات مال کیا دو نمبری قابل برداشت نه دی شناختی کارت کیا دو نمبری قابل برداشت نه دی پاسپورت کیا دو نمبری قابل برداشت نه دی مو دا آواز لګو چې کاغذات مال یو اټل حقیقت دی دا شیرسا سوری دا ورنه روان دی امیر دوست محمد خان څه کله پاکستان نو جوړ اخ داور کې دیوانې کار شوی دی مو صرف دا یو څه مونږ دغ زینا د انګریز دور کې د جهاد په واجه اوچت شوي یو زمونږ ځمکه یک طرفه به طور سزا دا نورو قومونو سره کلي شوي دي مونږ دا نه منو یو کس دا خبره کوله څه شناختي کارډ مانی که غزات مال نه منی دا څنګه دی مونږ دا اواز کوو څه شناختي کارډ دا زه د خوخیتیانو نه منم د هزاریو شناختي کارډ نه منم ته غیرو قومونو ته شناختي کارډ جوړوې ته هغه دلته ځمکې نشته دا په یو آیین او قانون کې نه دي تسلیم بله خبره دا موضع بوجا منصاری کې یوه علاقه دی اغزی باندې شریعت بینچ سپریم کورټ آف پاکستان فیصله ویر کړې دی څه د کاغذات مال د واجب العرض کوم دستاویز اندراجات دي دا د آیین اسلامي قوانین اسلامي دا غو متصادم دي دلته به ټول قومونه مساوي هلته هغه کې حقوق لري مو اول دا پر یاد کوو چې کاغذات مال باندې زور ماویر کوه مری معاهده شوي دی هغې مطابق قبایلي روایات جرګه کاغذات مال امثلجات دا ټول شیونه منځته راوړلی شي یو انصاف مطابق فیصله وشي چې امن بحال وي مری معاهده موته نه شي که بیا کاغذات مال باندې زور ورکوي څه خامخا کاغذات مال منم نو بیا لبیک مودې ته تیار یو خو ته به بیا تری منګال نه ما سره حساب کوې ته به ما سره د تری منګال لټه به مونږ واخلو هلته کومو خلکو قومونو چې هغه سره ظلم زیاتی شوی دی به ختم شي کسکیل انډیوان کې کوم آباد او غیر آباد فهموده او غیر فهموده ځمکه د هغې انصاب وشي ملانی کې سه منګالو کلی دی او ملانی نه پاس سفر هلته منګالو کلی دی کاغذات مال کې موجود دی د هغې انصاب وشي ملا باغ کې هلته لسیانی ها موجود دي څمکني ها موجود دي منګال باز منګال په نامې باندې انتقال شد ځمکه موجوده دی هلته د انصاب وشي ټیکي منګال کلي د انصاب وشي چینی کلي د انصاب وشي میکی والا د انصاب وشي موږ راشو پراچینار ته پراچینار ځمکه 75% اندوني دی هندو ډانس پر چینور کوم هغه چیک پوسټ جوړ دی کومه دروازه جوړه دی دا بنیادی د هندوانو دی ما پلار نیکه هندو سره ظلم ونه کړو هغه سره انصاف وکړو تو ما باندې هغه ظالم شوي دا ځمکه تنها ځان ته تقسیموي دغو قومونو ټولې دغې پر چینور سراسره ابا غیر آباد ځمکې سره تعلق دی هلته به انصاف کوي ته به مندتو سام دی خچن کلی دی وزه دی همدارنګې علمشیر سره خیش کړي دي هغه کې آباد او غیر آباد کړي دي گری کلی دی زیرات کلی دی پیخوری کلی دی او همدارنګې برمزای دی برمزای کې یکوبی دی دغو ټولو کلو څکه انصاف کیدای شي تحریک حسینی انجمن حسینیا هغوی د انصاف مطابق د اهل بیت و فرمداتو مطابق ما ته حقوق راکړي لبیک بیا به مونږ اوچات شو کنی دا ځمکې والا قومونه دا ملیخیلو نه دوا نه کوي ویلی نه کوي زه هغه سره متعلق نه یم دا مندرۍ باندې دوا نه شي کولی دا څو قدمه مخکې له شیرزي خاوره دی یعنی نه کیږي د تیندو د خاورې کاغذات مال نشته داسې که ته ماته کاغذات مال پیش کوې دا به سراسر ظلم وي مو یو کاغذات مال صرف خپلې چردیوالې خپلې آباد ځمکې حد پورې قابل قبول دی غیر آباد ځمکې کې قطعا قابل قبول نه دی او که به دې باندې زور ورکوي دا به کرمې کې انصاف عملي نه شي بلکې بدامني به راپیدا شي مو همدا پیغام ورکوو
спрашивай, а ины ислами такину, и ахли бейту пар мудату такину, каши тада ахли бейту пар канунки дави, сай парачинуар тул аз мака база, сирп иви фирки буни от банди, ю ком тавир ком, а балу бучовар ки хак нави, да ба зулуми, му езу парачинуар ки эрд гир тулу комуну та иса вирка, мусави хукук вирка, надалат ба мал тави, лишерзи та вирка, мангал та вирка, галжи та вирка, вотизи та вирка, самгани та вирка, хохар ком та да мага афродо мутабик вирка, да аз мака тани танха, да хали ташия наде, до тури ком наде, мулика сынги малек до тауила, са алтеа от самканая боде, далтеа от самканая де, тарих на сабите, даги паки уре бонди, тарихи кухати в сиркари вакил ликале де, са даги паки уре бонди, а тала самкани ангрес сара, шедон шивиди, да ангрес канвайи по багабонди к сангини на тира шва, малекане акзи на таксими де, но сангини на си мо гаре, мо чердевали, мо абода, агер абода ангрес, ага посираги, да хисю канун ки кабили таслим наде, амда пигом иркау, са аман сирп ор сирп кабайли ривайоту, ага атал ривайот. Сага мутаватир раванди агбанди бахал кидайши, ау дина ма сива хис кисам аман ниши бахал кидай, вама алейна илал балаг.